دفاع وزارت بالاخره د سپین بولدک جګړې ته غبرګون و خود وای جنگ ته پلمې ملټوي بل خوا پاکستان سرحد ته ثقيله وسلې راوړي پاتې معلومات هندل ته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ د طالبانو دفاع وزارت وای جګړه نن سهار د کندهار په سپین بولدک د پاکستاني ځواکونو لخوا پیل شوې ده یاد وزارت خپل ټویټر کې لیکلی چې پاکستانی پوځیانو نن د افغانستان په سپین بولدک ولسوالۍ کې یو ځل بیا ډزې کړي او نښته یې پیل کړې ده وزارت زیاته کړه چې طالبان د هرې ستونزې د حل لپاره خبرې اترې معقوله لار ګڼي او د ده په وینا منفي کړنې او د جګړې لپاره پلمې جوړول د دواړو لورو په ګټه نه دي د یادونې وړ ده چې نن غرمه مهال د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د طالبانو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ نښته شوې ده د سرجنې د معلوماتو له مخې دغه جګړه وروسته له هغې پیل شوه چې طالبانو غوښتل په دې سیمه کې پوسته جوړه کړي خو پاکستاني پوځیانو یې مخه ونیوله بل خوا پاکستاني په سپین بولدک کې سترې جګړې ته چمتووالی نیولی ټولنیزو رسنیو کې د کوټې یو شمېر پښتنو دا عکسونه نشر کړي او ورسره یې لیکلي چې پاکستاني پوځ د چمن سرحد ته ثقيله وسلې او توپونه را روان کړي او همدارنګ ډیر شمیر ځانګړي پوځیان هم سرحد ته روان دي بل خوا سرچینې د دې لیک په خبرولو سره ویلي چې پاکستانی پوځیان د چمن روغتون ډاکترانو ته امر کړی چې نن شپه د خپلو کورونو ته نه ورځي او ځانونه د چمتو وساتي درنو کتونکو ستاسو نظر هم مهم دی خپل نظر مو راسره کمنټ کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ